السلام علیکم ملګرو، زه یم ستاسو ورور ستاسو ملګری میاک رماني نادا. دا وخت موجود ما سوات ته راغلی ما ډېر ملګرو ته به پته وي، او دا وخت موجود ما په مدین کې یو خوږ ملګری دی چې د ادب سره ډېر ژور تعلق ساتي او د پښتو ادب دپاره ډېر څه لیکلي دي او ډېر هلې ځلې کوي. نو غوښتل مې چې د هغو نه داسې ښه څه ریکارډ کړو او ستاسو ملګرو سره یې شریک کړو. نو السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستاسو خپل نوم څه دی او ادبي دنیا کې تاسو ته څه په نوم باندې بلنه درکړې؟ جی مهرباني ستاسو د راتلو او زما خپل نوم خو امیر فیصل دی جی، او دغه امیر فیصل لقب هم دی. تاسو به تر دې دمه پورې څومره شاعري کړې او تر اوسه پورې به مو غزلې څومره لیکلې یا زیات کار مو په څه کړی دی او مخکې مو څه اراده ده؟ چې مونږ خو دومره خاص دغه نشته، خو یو 10-15 دوه غزلې او صرف غزلې ډېرې مخې ته به انشاءالله کار پکې کوو، داسې خاص نه کوو. تاسو غزلې لکه مثال زیاتې لیکلي دي، نو کوشش به کوو چې ستاسو هغه غزل چې تاسو یې ځان سره اکثر په تنهایۍ کې وایئ او تاسو مطلب ډېر په شوق لیکلی. صحیح شو؟ جی صحیح. نو د هغې نه مخکې به دغه یو دوه شعرونه زه خپل ووایم، تازه مې لیکل دي او بیا به دا ملګری اورو، نو کوشش کوو چې ښه څه ترې ریکارډ کړو. د دغه دوه تازه شعرونه دي چې ژوند د کلي ښه دی نو بیا ولې خلک ښار ته ځي، ژوند د کلي ښه دی نو بیا ولې خلک ښار ته ځي، څومره بې وقوف دي چې په خپله صورتګار ته ځي. او بل شعر دی چې نشي چې انصاف زما پښتون ته ورکولی، نشي چې انصاف زما پښتون ته ورکولی، نو داسې بې انصافه خلک ولې اقتدار ته ځي. نو اوس بلنه ورکوم خپل ګران ملګري ته چې څه ناست دی. زما په حال به څوک خبر درکړي او څوک به جواب زما په سر درکړي، او د سپک نظر جواب دې نه لرمه، تا له جواب دې زورور درکړي. بیا د سره دا شعر بیا مهرباني وایي زما په حال به څوک خبر درکړي، څوک به جواب زما په سر درکړي، او د سپک نظر جواب دې نه لرمه، تا له جواب دې زورور درکړي. او د انسان ورکړه کاسیره بسوي، د انسان ورکړه کاسیره بسوي، د رب نه وغواړه چې زر درکړي، او فیصله بیا په علاج نه رغېږي، فیصله بیا په علاج نه رغېږي چې کله خپل درد پر هر نور به داسې څه چې یو بل ځل دی وایي د ژوند د تېرولو څه حساب راته راوښایه، غمونو دې سهي کړم دریاب راته، او د جنګ په تمه تمه یوه توره مې ساتلې، د جنګ په تمه تمه یوه توره مې ساتلې، نور بس دی امن غواړم کتاب راته راوښایه. دا شعر وایي د جنګ په تمه تمه یوه توره مې ساتلې، نور بس دی امن غواړم کتاب راته راوښایه، او د خپل بچي د غوښو تپوس کم سړي نه و، د خپل بچي د غوښو تپوس کم سړي نه وکم، ملک صاحب مولوي صاحب دا قصاب راته راوښایه. ډېر ښه شعر. او فیصل خو ورته سر په ځمکه کېښود خوشحال نه شو، فیصل خو ورته سر په ځمکه کېښود خوشحال نه شو، او په څه دی خوشحالېږي دا اداب راته. ها ملګرو، دا و زمونږ دغه ملګری چې د پښتون ولس دپاره یې ډېر ښه لیکل کړي دي. نو اوس به له ده نه تپوس کوو چې تاسو پښتون ولس ته څه پیغام ورکول غواړئ، هغه ملګري چې د پښتو ادب دپاره هلې ځلې کوي، خو مطلب دا نه غواړي چې موږ زیاتر کسان چې هغو ته د کور نه هم مسله وي چې تاسو شاعري مه کوئ. نو شاعري چې ده زور خبره نه ده، دا مطلب قدرتي دغه دی چې په هر چا باندې وشي هغه شاعري کولی شي. نو ستاسو د دې باره کې پښتون ولس ته څه پیغام دی؟ زمونږ خصوصي دغه پیغام دی چې دا خو خپل پښتو را ژوندی شي، او ښه ده چې ټول نوی کول چې دی ټول خپل دی دغه ته راواوړي، پښتو شاعري کوي، او موږ به مخ
مخکې لاړ شو ان شاء الله چې بس تاسو سره دې ملګري خبرې هم واورېدې ملګرو، نو امید ساتم چې ستاسو به دا ویډیو خوښه شوې وي او ان شاء الله بیا به په بل پروګرام کې په نوي ځای کې په نوي انداز کې ستاسو سره حاضرېږو. تر هغه وخته پورې ما ګرمایلی